بیرته زو خپل ملماته طالبانو د سیپک په اقتصادي دهلیز کې د افغانستان د شمولیت په اړه د چین او پاکستان له پریکړې هرکلای کړی دی. د دې کارګټې او زیانونه څه دي او افغانستان د کومو معیارونو له مخې په دغه پروژه کې شامل کړی شوی دی؟ د پروګرام له میلمه د پاکستان د پارلمان د پخواني غړي ارباب شیرعلي سره خبرې کوم چې دی همدا اوس په سکایپ له پروګرام سره ملګری شوی دی. شیرعلي صاحب سلامونه، اونې کې هیلې د افغانستان تیر نظام هم یو لړ هڅې وکړي چې په سیپک کې شامل شي اما بریالی نه شو. چین او پاکستان څنګه له طالبانو سره په دې اړه یو موافقې ته ورسېدل؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سیپک چې دی زما په خیال باندې دا یو موقع هم ده، خو دا یوازې په دې نه ده چې مونږ پاکستان کې هم پکې د خلکو دا خیال دی چې سیپک چې راشي نو زمونږ د دې ملک دا پوره شکل به بدل شي. دې کې به خواري کول غواړي، دې کې به چې کوم زمونږ د ادارو چې کوم د افادیت دی دا به زیاتول غواړي، دې کې به لږ شان زموږ هغه ولایتونه زموږ چې کوم دا هېوادونه دي د دې مونږ لږ عادت داسې شوی دی چې مونږ وایو چې امداد راشي، مرسته راشي، داسې دې نه به لږ شانتې ځان یو طرف ته کوو. بله چې کومه د طالبانو تاسو خبرو وکړه، نو چین چې دی هغه خو کاروباري یو ملک دی، هغه خو خپل انټرسټ یا چې کوم خپل مفاد دی هغه ګوري، نو هغه ته که په طالب کې هغه ښکاري او که هغه بهر یو حکومت کې ښکاري هغه مخامخا هغه دغه کوي. او دا زما په خیال یو فطري دغه هم دی، څنګه چې د پاکستان او د چین یو اکنامیک کوریډور دغسې د پاکستان، چین، افغانستان او ایون چې کوم هغه سنټرلیشن ملکونه دي هغه ته هم جوړېدی شي. خو دې کې امپورټنټ چې کوم ضرور شی دی هغه دا دی چې هغه ملکونه چې کوم دی حصه علي هغه به خپل ځان ته ګوري او هغه به خپل ځان ورته برابرۍ. صحیح، تاسې وویل چې چین خپلو ګټو ته ګوري، لکه څنګه چې ما مخکې هم یادونه وکړله د جمهوري نظام په دوره کې هم دا هڅې وشوې اما چین په دې موافقه ونه کړه چې افغانستان ګټ کړي. په طالبانو کې د چین ګټې څه دي؟ د طالبانو په حاکمیت کې چین څه ګټې لري؟ ګورئ، بیسیکلي چین چې دی هغه خپل مفاد ته ګوري، هغه خو دې ته نه ګوري چې سبا چې به حکومت هغه جمهوري دی که هغه غیر جمهوري دی، اسلامي دی که هر څه دی، هغه خو بیسیکلي او پکار دا چې هر یو ملک پاکستاني که افغانستاني هغه هم باید خپل مفاد ته ګوري. او هغه چې دی په دې سی پیک کې کاغي ته افغانستان ته دی کې یو داسې ګټه ښکاري یا خپل مفاد ورته ښکاري، باید چې هغه پکې پوره هغه رنګې کوشش وکړي. نو مطلب دا دی چې چین یو چې دی که نه هغه خو څنګه چې تاسو ماویل هغه خپل ذاتي انټرسټ چې دی هغه اول راځي او هغه مفاد اول راځي. او پکار دی چې زموږ دا هېوادونه چې دی موږ هم خپل مفاد چې دی هغه اول کړي. ښه، په دې پروژه کې او یا په دې نوښت کې د چین ګټې معلومې دي، د پاکستان ګټې هم تر یو حده معلومې دي. پاکستان اوبو ته لاره لري او چین غواړي چې ګرم اوبو ته تر یو حده پورې ځان ورسوي او دغه سیمه تر یوه بریده پورې تر خپل نفوذ لاندې راولي. دلته د افغانستان ګټې څه دي؟ دلته خو د راکړې ورکړې مسله ده. افغانستان څه ورکوي چین او پاکستان ته په دې پروژه کې او په مقابل کې څه اخلي؟ افغانستان چې دی که نه تاسو وګورئ دا ټول عمر یو ډېر هغه سټریټیژیک دغه وو، مخکې به هغه چې دی د نورو هغه سوپر پاورز لپاره. اوس که تاسو وګورئ افغانستان چې دی هلته بلا اپورچونیټي دي، تاسو د افغانستان تجار ته وګورئ چې کوم په ترکیه کې دی کوم په دبئی کې دی، هغه چې دی هغه اپورچونیټیز چې دی هغه واپس راتلی شي. دې نه علاوه که تاسو وګورئ د سینټرل ایشیا والا ملکونه دي، هغلته بلا ډېر اپورچونیټیز دي. او دې وخت کې چې دی کوم امپورټنټ شی دی هغه انویسټمنټ دی، هغه امداد ده دی باید. او بل دا ده چې هغې دپاره بیا ما خو درته ویل کنه چې ستاسو د افغانستان د پاکستان چې کوم زلمی کول دی نوی کول دی هغه تیار شي، هغه په دې ووکیشنل ټریننګ سکل دغه باندې کار وکړي څنګه چې بنګله دېش څنګه طریقې کړې وه. نو د دې څنګه چې تاسو ما ویل د سی پیک فائدې هم شته، د سی پیک چې دی هغه خامخا د چین پکې خپل مفاد هم شته. خو دې هر یو ملک که کوشش وکړي خپل مفاد هم پکې کولی شي او خپل ملک دپاره پکې ښه اقتصادي د فائدې چې دی هغې لارې هم پکې لټولی شي. خو دا په هېواد باندې منصره ده، دا په دې نه ده چې چین به خپل خامخا افغانستان پاکستان په کار خپل انټرست وګوري. ښه، راځئ چې دا بحث بیرته ویسو پاکستان ته. داسې ویل کېږي چې عمران خان د سی پیک د پروژې په اړه له چینایانو سره د نظر اختلاف لري. په مجموع کې د عمران خان د تحریک انصاف ګوند او د پاکستان نور ګوندونه د سی پیک په اړه څه دریځ لري، څه نظر لري، اختلاف یې څه دی؟ بیسیکلی ګوري دا چې دی که نه دا یو زه دې خبرې سره داسې سل اتفاق نه کوم، ځکه که تاسو سی پیک وګورئ سی پیک چې دا را روان شوی و د زرداری صاحب د وخت نه،
بیا په کې فیز 1 چې کوم د دې انفراستراکچر او په کوم کې دا زګت دلته یو د انرژي بحران او بیا د کنیکټیویټي د سړکونو بحران نه پای کې نو شریف سي حکومت کارو اوس چې دې بیسیکلی چې کوم دا څنګه سپیشل اکونومک زونز دی یا گوادر دی یا چې کوم پکې دا نور دا سافټ کمپوننټس دی هغه باندې زموږ حکومت کارو ایشوز پکې دوو یو چې هم هټه ایشو هغه واغه دا کپاسټی پیمنټ د پاور والا هغه دا څه شی چې کوم مونږ ته په طریقې صاحب حکومت ته په وراثت کې بلاو شی او هغه کې سلیم ډیر مشکلات او نور سی پک دم رلوی دی هغه کې دم ډیر پروژې دی تاسو هغه چې دی یو ځکه به یو پروژه چې هغه کمپلیټ شي یو ځکه بلګه شاته وي نو هغه داسې په اسانه باندې تاسو ویل شي چې بای پلاني حکومت دی کې چې دی هغه خاص دغه نه لرلو ډیر زیاته مننه کوم د پاکستان د پارلمان په خونه غړی ارباب شریلی صاحب چې په دې خبرونه کې مور سره برخه وخستم تاسو ته ښه شپه غواړم ډیر مهرباني